औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू संगे मलगुरू उम्मीद د جټول بخیر انشاءالله دې لیکچر کې به زه تاسو ته د یو بل فیلډ ډیسکس کوم څنګه چې په پریوس ویډیوز کې ما چې د پریوس ویډیو کې ما گیم ډیولپمنٹ ډیسکس کړو نو دا چې دا کسان د پاره کوم چې د ویب ډیولپمنٹ سره شوق وي نو په دې کې به زه د ویب ډیولپمنٹ باره کې خبرې کوم په دې کې چې تاسو له څه پکار دي په دې کې ویب ډیولپمنٹ کې څه کم لینګویجز دي دا غي سکوپ سره څنګه به سٹارټ هلي او کم آیډیز ډیولپمنٹ په کوي صحیح شو نو ټول مخکې به زه ویب ډیولپمنٹ پریزنټر مال افسم زه په ویب ډیولپمنٹ ډیسکس کوم ویب ډیولپمنٹ څه ته وایي نو ویب ډیولپمنٹ چې کوم دی هغه پروسس دی چې په دې کې مونږه ویب سایټس او ویب اپلیکیشن جوړو صحیح شو ویب سایټس ته چې څومره په ګوګل باندې google.com ولیکئ facebook.com ولیکئ او دغه شان نور څومره ویب سایټ سرچ کوئ لکه ما چې څنګه ویب سایټ جوړ کړی تاسو لاړ شئ او mohammadabsamijaz.weebly.com نو دا مې ویب سایټ ده نو دا ټول سره د دې ویب سایټ د جوړولو د ټول پروسس ته ویب ډیولپمنٹ وایي صحیح شو ویب انجینیرینګ نو کمپوننټس په دې کې صحیح نو یو په دې کې فرنٹ اینډ وي یو بیک اینډ وي او یو فول سټیک ډیولپمنٹ وي صحیح شو زیات تر خلک دي چې صرف په ویب سایټ کې ویب سایټ ډیزاین کولای شي دا غي ډیزاین خپل جوړولای شي هغه خسته کولای شي نو دغه ته وایي فرنٹ اینډ صحیح شو او زیات خلک دي چې دا غي فرنٹ اینډ نشي ډیزاین کولای خو په بیک اینډ باندې دا غي ډیټا کار څنګه کوي هغه ډیټا انسرټ کیږي څنګه اپډیټ کیږي څنګه راغي ډیټا راغستل کیږي څنګه کتل کیږي څنګه دا وغیرہ بیک اینډ څومره کار چي دا کولای شي بده کې ایکسپرټ نو دي ته وایي بیک اینډ کچته یو کس دي چې هغه فرنٹ اینډ کې تکنه په بیک اینډ کې تکنه هم ویب سایټ ډیزاین کولای شي هغه بیا کم په بیک اینډ کوډینګ دی هغه ولا کولای شي دوانه کنیکټ کولای شي په دې دوانه کې ایکسپرټ ونی دي ته وایي فول سټیک ډیولپمنٹ چې په دې دوانه کې ایکسپرټ وي صحیح شو نو دا فرنٹ اینډ بیک اینډ او په فول سټیک ډیولپمنٹ کې فرق شو د دې لپاره سکلز ضرورت ده نو سکلز چې په دې کې هایپر ټیکسټ مارک اپ لینګویج HTML کیسکیډینګ سټایل شیټ لینګویج CSS او JS JavaScript او مور هم PHP Python وغیرہ لینګویجز د بیک اینډ لپاره یوز کولای شي د دې ټول پروسس ته ویب ډیولپمنٹ وایي بیا چې د ویب ډیولپمنٹ هیستوري سره نو 1989 او 1991 چې کومه ده په دې کې هیستوري برټش کمپیوټر ساينټیست سر تیم برنرلی چې کوم دی د اولنې ورلد وایډ ویب www د نه علاوه HTML دی هم ډیولپ کړی دی او د نه علاوه د سمره لینګویجز چې دی د دې مطابق کم چې په سرورز باندې کار کوي نو دا هم دی ډیولپ کړی لکه PHP په کې یو کینیډا والا ساينټیست انجینیر دی هغه ډیولپ کړی دی صحیح شو उनने कंप्यूटर साइंस आगे सबक हो सही हो दगशान दी सॉफ्टवेयर इंजीनियर वगैरह 10 कंप्यूटर साइंस सॉफ्टवेयर इंजीनियर जे सुमरे दिन दा लैंग्वेजेस से डेवलप करी दी स्टैटिक वेब पेज چې کوم دی کا स्टैटिक वेब पेज डायनामिक دی स्टैटिक هغه ته چې هغه مونږه کوډ نه چینج کولای شو خو دې سي نشو چینج کولای هغه لپاره به کوډ کې چینجز کوي لو په هغه کې چینجز کیږي نو دا سټیټکس دی او یو ډاینامیک ته چې هغه مونږه په کوډ کې چینجز نه کو بلکې د ډیټابیس نه چینج کو صحیح شو او یا د ډیشبورډ نه کنټرول او نه سره ډاینامیک دی دا 1990 کې راغی د دې علاوه په 1990 کې چې د CSS راغی او HTML سره CSS یو ځای شو په میټ کې د دې علاوه بیا به په 1990s میټ کې چې په نیمه کې JavaScript راغی نو هغه سره هیلپ کې واغستل شو بیا به سی ډاټ شو ایرا شو ویب 2.0 کم دور چې هغه راغی 2000 کې او موبایل د پاره اپلیکیشن ویب ډیول اپلیکیشن جوړ شو په 2000 کې د دې نه علاوه CMS سایډ راغی په 2000 کې CMS مطلب کانټینټ مینجمنت سیستم کوم چې موږ ورډپریس جمله او ویبلی وغیرہ ډیزاین کوو چې هغه صرف ډریګ اینڈ ډراپ موږ کوو دا وایي کانټینټ مینجمنت سیستم د دې نه علاوه ویب ډیولپمنٹ فریم ورک 2010 کې به راغی صحیح شو فریم ورک سره هغه بوټ سټریپ ته jQuery دا Ajax ته وغیرہ وغیرہ دا ټول پلیټ فارم به رااله ویب ډیولپمنٹ چې دی په 2010 کې د کلاود سیستم راغی کوم چې AWS Amazon دی صحیح شو Azure دی وغیرہ Google کلاودی او ویب ډیولپمنٹ په 2020 پورې پریزنټ او دغه شان مخکې ټیکنالوژي ده چې روانه ده په دې کې XML هم ایکسټنسیبل مارک اپ لینګویج دی هغه هم راغلی د دې علاوه د دې څه کیټګریز دي ټایپس دي ما تاسو ته مخکې هم ډیسکس کړل یو فرنٹ اینډ دی په فرنٹ اینډ کې موږ UI UX جوړو صحیح شو چې هغه صرف ډیزاینینګ وي سب فریم ورک ولا یوز کو فریم ورک هغه بوتسټریپ وغیرہ فریم ورک کې کېدای شي بیک اینڈ چې کوم دی هغه په بیک اینڈ باندې کار کوو لکه په Java PHP Python Node JavaScript Node.js او React Native وغیرہ دا موږ ډیزاین جوړ کو د دې په بیک اینڈ باندې کار کوو هغه په PHP په کې هم ټاپ لینګویج دی Python په کوم ښه لینګویج دی چې په بیک اینڈ باندې یوز کیږي او فول سټیک ډیولپمنٹ کې چې بیا چې د دې دوه کمبینیشن دی چې په فرنٹ اینډ کې بیک اینڈ کې تکړه نه دغه فول سټیک ډیولپمنٹ دی
دې نه علاوه اے پی آی او ریسپانسیو اے پی آی چې کوم د اپلیکیشن پروګرام انټرفیس ته وایي او ریسپانسیو چې کوم دی د دوه کې فرق سره اے پی آی چې د په اصل کې د فرنٹ اینډ او بیک اینډ په منځ کې چې کم هیلپ کیږي کنه دغه ته اے پی آیز وي اے پی آیز څه کوي ګوره یو فرنٹ اینډ دی کنه کم چې ډیزاینینګ دی یو بیک اینډ دی نو دا فرنٹ اینډ او بیک اینډ په منځ کې چې کم هیلپینګ کیږي د دې په منځ کې کم کنیکشن وړي کیږي راوړي کیږي خبري وړي کیږي راوړي کیږي دي ته اے پی آیز کار سره فرنٹ اینډ او د بیک اینډ کنیکشن راولي دی یو بل سره صحیح شو دي ته اے پی آیز اپلیکیشن پروګرامینګ انټرفیس او یو د ریسپانس ویب سایټ هغه ویب سایټ ته وایي چې هغه په کمپیوټر باندې هم غټ سکرین کې هم صحیح وي او غلطیږي نه خراب کیږي نه او دغه شان په موبایل سکرین آیفون سکرین او دغه شان ټیبلټ سکرین آیپیډ وغیرہ څومره چې دی ټول په سکرین باندې ځان برابرۍ ایڈجسټ کوي دي ته ریسپانس ویب سایټ اسه زما خپل آی ډي ویب سایټ ده زما یونیورسيټي اف دیر د فارما جوړ کړی ورډپریس کې نو دی پکچر تاسو لیدای شئ آی ډي پلانینګ سره نو ویب سایټ د لپاره مختلف آی ډي یوز کیږي د ټول ټاپ آی ډي چې کوم دی هغه وی اس کوډ دی په ننني دور کې ویژوال سټوډیو کوډ صحیح شو دا به تاسو یوز کوئ د دې نه علاوه یو یوز کوئ که تاسو په هغې سطح باندې کار کوئ یو دی سبلایم ټیکسټ نو هغه هم سبلایم ټیکسټ ګزاره حال دی او کوم چې وی اس کوډ دی دا ډېر زیات فیچر خلکو له ورکوي نو وی اس کوډ بیسټ آی ډي ده ډیزاین فرنټینګ نو فرنټینګ ما تاسو ته الریډي ووایو ډیولپمنټ کې چې دی نو کوم لینګویج موږ له پکار چې سلیکټ کو هغه به انشاءالله مخکې راځي چې کوم مینټین وي کوم موږ په هغې باندې ښه پوهېږو په کوم چې ایکسپیرینس یې وایي هغه لینګویج موږ سلیکټ کول پکار دي او ټیسټینګ نو ټیسټینګ چې دی بیا موږ به یې کې ټیسټینګ کوو مطلب اوله نه موږ پلانینګ وکړو په ویب سایټ کې بیا موږ د هغې ډیزاین شروع کړو ډیزاین نه بعد د هغې ډیولپمنټ کوډینګ شروع کړو کوم چې امپلیمنټیشن دی او په آخره کې بیا د ویب سایټ ټیسټینګ وکړو په مختلف پلیټفارمو باندې یونټ ټیسټینګ او انټیګریشن او سیسټم ټیسټینګ وکړو او کروم ډیولپر یو ټول فایرفوکس دی وغیره په باندې چیک کړو چې کله موږ ویب سایټ پوره صحیح وي نو بیا په لایو سرور ډومین www.mai.com په هغې باندې پبلش کړو دی پروسس و ډیولپمنٹ ټیکنالوژیز څه دي نو پروګرامینګ لینګویجز چې کم دي که چېرته تاسو ویب ډیولپمنټ سره شوق وي ویب ډیولپمنټ کول غواړئ نو د بیسټ لینګویجز د فرنټ اینډ لپاره HTML CSS JavaScript دا درې لینګویجز چې کم از کم تاسو ته درځي او د دې سره که CSS او JavaScript کې ایکسپرټ نه یې نو بیا داسې چل وکړئ چې بوتسټریپ یو لینګویج دی فریم ورک دی صحیح شو د CSS او د JavaScript فریم ورک دی کم از کم چې هغې کې ستاسو ایکسپیرینس وي صحیح شو ځکه چې هغه ډېر تیز ستاسو ویب سایټ د هغې په هیلپ سره ډیولپ کولی شي او HTML خو یو بیسک سټرکچر لینګویج دی د خو به خامخا تاسو له درځي ځکه چې دا په هر یو پلیټفارم کې یوز کېږي او بیک اینډ ټیکنالوجیز چې کوم دی نو نوډ جی ایس دی پایتن PHP د PHP بیسټ لینګویج دی هایپر ټیکسټ پری پروسیسر او دې نه علاوه ډیټابیس سره د انټیګریټ کېږي دا دواړه لینګویج پایتن PHP لکه دې لپاره ډیټابیس تاسو کم یوز کولی شئ نو منګو DB صحیح شو منګو ډیټابیس PostgreSQL سټرکچر کوئري لینګویج ډیټابیس او دې نه علاوه MySQL کوم چې مایکل سټرکچر کوئري لینګویج ډیټابیس دی نو دا ټول ډیټابیس تاسو یوز کولی شئ صحیح شو بیک اینډ په سایډ باندې او ډیولپمنټ انوایرمنټ چې کوم دی نو سبلایم ټیکسټ او وی اس کوډ دی نو بیسټ اپشن دا دی که تاسو ځان کړول نه غواړئ او تاسو ته ایرر کم راتلل غواړئ په دې په اسانه کوډ لیکل غواړئ نو بیا وی اس کوډ ډېر بیسټ اپشن دی دا تاسو یوز کوئ صحیح شو فرنٹ اینډ لپاره HTML CSS JavaScript بیک اینډ لپاره دوه اپشن دي که پایتن کې تکړه پایتن کوئ PHP کې تکړه PHP کوئ خو بیسټ اپشن PHP ده سرور سایډ سکرپټینګ لینګویج د ډېر بیسټ دی وی اس کوډ تاسو ته ښکاري دا د وی اس کوډ پکچر دی تاسو د دې هائی ورژن ډاونلوډ کړئ د viscode.com کوم چې microsoft.com دی د هغې نه صحیح شو وی اس کوډ تاسو په ګوګل سرچ کې ولیکئ تاسو ډاونلوډ کړئ خپل لیپټاپ کې کمپیوټر کې دا خامخا انسټال کړئ زما ویب سایټ دی انټرفیس تاسو درخیم لکه دا برن یو بار دی هوم اسلامیک M.A.I CSP apps دا پکې ما سلایډ شو اخیستی ده دا لینکس دي او د هغه نوم دی او دا لوګو ده نو داسې ویب سایټ دی تاسو ښه ډیزاین کولی شئ UI UX ته وایي UI UX چې دی د ویب سایټ د سکسس لپاره یو کروشل رول دی صحیح شو UI UX تاسو بهترین ډیزاین کوي نو یوزر چې کوم ستا ویب سایټ سرچ کوي ګوري نو هغه په کار دی ستا UI UX ښایسته وي او هغې ته اټریکټیو شي صحیح شو نو ستا ویب سایټ یې خوښ شي بیا به بار هغه سرچ کوي او ګوري به او دې نه علاوه انټرفیس سموث پکار دی چې انټرفیس ایزی وي آسان وي یوزر دپاره چې اسانه سره هر څه سرچ کولی شي کتلی شي او دویم دا چې سموث وي انخلي نه او یو یوزر فرینډلی وي
वेबसाइट मोनेटाइजेशन मतलब دا دی کله تاسو ویب سایت پوره ډیولپ کړئ لینګویج دار سم مکمل ټیسټینګ یې وشي نو بیا تاسو په لایو سرور لکه دبليو اس او ګوډېډ دا غنه ډومین اخلي دا غنه اس اس ال سرټیفیکټ سکیور ساکر کلیر سرټیفیکټ د مکمل سیزونه اخلي نو دا غنه لپاره ویب سایت مونټایزیشن دی صحیح شو راغی نه پکار تاسو لکه ګوګل ایډز نه پی ایډسنس اکاونټ نه پی ایډز آن کوي په خپل ویب سایت باندې دا غنه بیا تاسو روپۍ هم ګټلی شي نو هر یو لپاره چې یو ویب سایت جوړ کړي هغه په ویکس کې وي که کوډینګ نه درځي خیر د ویکس یوز کوي ویکس پلیټفارم ویبلی او ورډپریس ټول بیسټ اپشن دی ورډپریس نو دا ټول یوز کوي د په مدد سره ویب سایت جوړ کړي او به په لایو سرور بلاګینګ وکړي باندې کې ډیر زیات روپۍ د ویب ډیولپمنٹ کې نو د ویب ډیولپمنٹ سکوپ ډیر زیات هاي روان دی په اوسنی دور کې زیات تر په فریلانسینګ کې او په اپ ورک وغیرہ څومره پلیټفارمز دي په هغه کې تاسو په ویب ډیولپمنٹ په کار دي تاسو ته یاد وي خپل ویب سایت باندې ایډز شو کوي دا غي ډیپلایمنٹ اف ټی پی او اس اس ایچ او اس ای سی ای ډی پایپلاینز چې کوم دی هغه باندې تاسو ډیپلایمنٹ کولای شئ دي نه علاوه پریمیم فیچر پکې سبا کې پریمیم پرووایډ کوي مختلف هاستینګ دي صحیح شو او هاستینګ چې کوم دی شیئرډ هاستینګ وی پی اس ته کلاود هاستینګ دی ډبلیو ایس باندې کوم ته امیزون تاسو ته کوئی زیور ایټسټرا ګوډېډ وکم دی نو دین تاسو هاستینګ کولای شئ هاستینګ مطلب تاسو د ویب سایت لپاره اس اس ال سرټیفیکټ او د دین علاوه ډومین لکه www.muhd.com نو دا .com .net ډاټ وغیرہ ډاټ پی کې نو دا ټول خپل دیسی ډومین واخلي چې بیس ډومین وي په سرچینګ کې خراوړي یونیک وي صحیح شو او خب مزیدار ډومین نو تاسو د هاستینګ اپشن لپاره شیر هاستینګ وی پی اس کلاود هاستینګ ای ډبلیو ایس ایزور دا او تاسو یوز کولای شئ دی ویب سایت لور شئ د کې ډومین خرڅي کې تاسو هغه سټې شئ دی نه په دې باندې یقین کولای شئ دا بیسټ پلیټ فارمز دی ډومین لپاره د دې نه علاوه سکیورټي او نور پریکټیسز نو سکیورټي سټډي کم ماس کم چې ستا ویب سایت د لپاره سایت سکرپټینګ کراس سایت سکرپټینګ اس اس ایس او اس کیو ال انجکشن د دې نه بچ کول لپاره تاسو پکاره چې د ایچ ټی ټی پی اس باندې ایچ ټی ټی پی اس یو ایچ ټی ټی پی دی هایپر ټیکسټ ترانسفر پروتوکول یو ایچ ټی ټی پی اس دی هایپر ټیکسټ ترانسفر پروتوکول سی کې ورده نو پاس تاسو پکاره چې پاس تاسو ویب سایت په ایچ ټی ټی پی اس باندې ځکه چې دا سب پرووایډ کړي د اس اس ال سکیور ساکر کلیر سرټیفیکټ پرووایډ کوي چې هغه هیک کیږي نه د دې نه علاوه تاسو په کوډینګ کې په پی ایچ پی کې تاسو انپوټ ویلیډیشن پیرامیټرایز کوئریز دي سیزونه به کې استعمال کوي چې هغه د وجه نستا ویب سایت بیا اس کیو ال انجکشن وغیرہ څوک هیکینګ کړی نشي هیک کولای یا څه زما ویب سایت دی یونیورسيټي ابدیر ما ویب سایت جوړ کړ ورډپریس کې د دې نه علاوه مو سمیجر ډاټ ویلم په ویب کې جوړ کړ نو هم زما ډیر زیات ویب سایت اس اس پی ما خلکو له جوړ کړی هغه ته پرووایډ کړی دي نو هغه ما پی ایچ پی او پایتن وغیرہ لینګویجز کې ما کریټ کړی دي ما ول ور کړی دي نو دا زما ویب سایت دی تاسو هم کسه ویب سایت په کاري موږ سره رابطه کولای شئ او په دې لیکچر کې تاسو څه کوېسچن وي زمانہ نو ویب ډیولپمنٹ کې بالکل فریلی کمنټ کې کولای شئ زه ان شاء الله تاسو له ضرور جواب درکوم څه کوېسچن وي زمانہ کولای شئ صحیح ده تر دې پورې موږ اجازه راکړئ په خپل دعاګانو کې میاد ساتئ د الله په امان